السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دلر اوبر گران او پختن اورونو بچو خویند لونو ز محمد یوسف بنریس تاسو په خدمت کې حاضر یم نن درته ز حاضر شوم د خپل غلطو د تصحیح د پاره او هغه د چې یو درې سلور غنټه مخکې ما د غنی خان په کلام چې سرنامه خیام ده پاره باندې ما خبرې وکړې نو دغه نه پس چې ما د کلام وکړو نو د کاتب غلطی را تخکار شو او هغه د درس کول غواړم بل دا چې دا غلطی ستاسو د مخې او ستاسو د وړاندې موږ دمه کوڅو پتاسو کې ادیب او شاعر وي هغه فیصله کولی شي ما ته لیکلی شي په کمنټس کې چې دا کم لفظ دی نو هغه دا دی چې خیام ته غنی خان لګا دی او وای ورته چې اے خیام ته تش غمې تشه تیخته او تل قرار په لټون کتاب کې قرار لیکلی دی قرار وای دمې ته سکون اطمینان ته زما په خیال چې ما په دې باندې غور وکړو نو دا داسې دی چې اے خیام ته تش غمې تشه تیخته او تل فرار دا تیخته په کار ده فرار تختې دوته وای نو دا غلطي وس زه نه پوهېږم که چېرې دا قرار وي نو د قرار تشریح وختي شوې ده زه هغه بیا ډیلیټ کوم نه ځکه چې په هغې کې ماشاءالله ډېرې قیمتي خبرې الله سبحانه وتعالی په ما باندې الهام کړې وې نو زه غواړم چې د هغې نه تاسو مستفید شي او بیا مې دومره دغه نشته په ځان باندې یقین نشته دی چې یاره بیا به هم داسې خبرې زه وکړی شم په دغه نظم باندې ځکه چې زه چې کوم تشریح کوم دا زه کیفیاتو ته د غنی خان چې کوم کیفیت وي او غنی خان چې په کوم کیفیت کې دا کلام لیکلی وي نو هغې کیفیت ته الله سبحانه وتعالی ما ورننه باسي او څرنګه چې په غنی خان باندې د نظم نزول په هغې کیفیت کې کیږي دغه رنګې الله سبحانه وتعالی په ما باندې د تشریحاتو آمد په دغه کیفیت کې کوي نو دا زما دا تشریحات دا د علم او د نالج چې ورته وایي که نه د معلوماتو نتیجه نه ده دا د کیفیاتو ترجمانی ده زه تاسو ته د غنی خان د کیفیاتو تشریح کوم دا د علومو هغله چې الله کوم علم ورکړو نو زه د هغې سلمې نه زرمې حزې ته هم نشم رسېدی اوس دا خبره په تاسو باندې په تاسو باندې دا چې یاره دا فرار دی او که قرار دی که چېرې قرار وي تشریح شوی که چېرې فرار وي نو ما د هغې هم تشریح شوی ده فرار ځکه چې تیښته پکې راغلې ده بل غلطي زما نه دا شوې ده په دغه نظم کې د حضرت یونس علیه السلام واقعه زما ذهن ته الله راوستله او هغې لم ما ټچ ورکو نو دا د الله د طرف نه زما خپل څه داسې علم نشته دی هغې کې ما دا ویلي وو چې حضرت یونس علیه السلام مدین ته تللی وو نو حضرت یونس علیه السلام مدین ته نه و تللی مدین دا د عربو علاقه ده د سعودي او مدین د حضرت شعیب علیه السلام د کوم قوم چې د چا قوم چې به په ناپتول کې کمی کوله نو دا د هغې پیغمبر وطن دی او دغه مدین ته حضرت موسی علیه السلام په تیښته تللی وو لس کاله هلته تیر کړي وو او بیا د هغې نه پس الله ورله نبوت ورکو لاړو فرعون سره بیا په دغه باندې وو یعنی مقابله به ورته نشو ویلی خو دی چې دعوت او محنت او مشقت یې کوو هلته کې تر دې پورې چې الله والا فتح ورکړله اوس یونس علیه السلام څوک دی نو د دا ټوله واقعه تاسو ته زه په دې ویډیو کې وایم د پاره دی چې تاسو ته پته ولګي حقیقي ما چې کله تاریخ وکتو هغه تاریخ مستند دی ځکه چې مستند تاریخ دی او د تفسیر تاریخ دی یاسې اخوا دیخوا نه دی نو هغې کې لیکي چې دا بني اسرائیل چې وو دی په شام او په اردن چې کومه د روم غاړې ته نږدې ده نو دغلته کې دی استوګ نه کوله یعنی بني اسرائیل خو د دغه شام او د اردن علاقې قلق و او دا یونس علیه السلام چې کوم خار ته تللی وو نو د هغې نوم و نینوا نینوا او موسل موسل چې دی دا او نینوا دا د عراق علاقې دي او دا شام طرف ته نږدې دي نو د دې شام یعنی د نینوا د موسل یا د عراق دا خلق عرب دی او دغه فلسطین والا چې دا بني اسرائیل وو د دې د مخکې نه به دا د یو بل سره جنګ جګړې کېدلې قبایلو په یو بل باندې به چړایانې کولې نو د دې موسل او د نینوا خلق چې دی دی لاړل په فلسطین په اردن باندې حمله وکړله او د دې له شکست ورکو او د دې
ډیر جنکې او الکانې قید کړل ځان سره بوتلو ننواته د په دغه وخت کې په دې فلسطین او په دې اردن کې په بنی اسرائیلو کې ما وختي ویلو چې دولس نبیانو نو دولس نبیانو پنځه نبیانو او یو په دې نبیانو کې دا د نبیانو جماعت وو یعنی پورا جماعت وو نو د دې اول الامر نبی چې وو دا غنو مو حضرت شعیا علیه السلام حضرت شعیا علیه السلام د دې ټولو پیغمبرانو اول الامر یعنی فیصله به د د دغه فیصله باندې کېدې څه کارونه ټول به د حکم منو د دې په حکم به فیصله کېدلې او په دغه وخت کې یعنی همیشه د پاره په بنی اسرائیلو کې یو نبی وی نبی اول الامر نبی وی مخکې کنه اوس نه نبی علیه السلام پس نشته دی یو به پکې بادشاه وو بادشاه به د نبی تابع وو نو په دغه وخت کې چې کوم د بنی اسرائیلو بادشاه وو د هغه نوم وو حزقیا حزقیا هغه هم نیک دل انسان وو نو ده چې وکتل چې یاره زما د ځوانانې جنکۍ او زلمي هلکان دا دې دغه وړل دې عربیانو ځان سره قیدیان کړو اوس دا بادشاه لاړو حضرت شعیا علیه السلام لا او دا سره مشوره وکړه هغه ته عرض وکړو چې یاره زه اوس فوج کشي نشم کولی چې لښکر کشي وکړم ځکه چې زما ځوانان او جنکۍ د هغې سره په قید کې دي نو تر کومې پورې چې ما د دین د هلکانو جنکۍ نه یې آزاد کړي نو د دې خلاف څه فوجي کاروایي نشم کولی اوس تاسو راته ووایه چې څه چل وکړم ما له مشوره راکوي نو مشوره کې خیر وي هغه پیغمبر وو هغه ورته وی چې ګوره ستاسو په دې قام کې ستا په دې ملک کې ستا په دې ملک کې پنځه نبیان دي یو نبی ولیږه او هغه به ننوا ته لاړ شي او د ننوا خلقو ته به وعظ نصیحت وکړي هغې به الله تعالی په هدایت راولي او چې کله زړونه یې روښانه شي د هدایت په رڼا باندې نو بیا څه کوي ستا په هلکانو په جنکو باندې نو رازاده به یله دغه یو دغه دی او بله دا چې یاره کوچرې مونږ جنګ کوو نو جنګ ورسره نشو کولی بادشاه حزقیا چې وو هغه ورته وی چې بای دا ستاسو کار دی نبی علیه السلام نبی شعیا علیه السلام ته وی چې دا ستاسو کار دی تاسو څوک لیږئ به نو هغه ورته وی چې په دې پنځو واړو نبیانو کې یونس علیه السلام چې دی هغه ډېر چې دی امانتدار هم دی ټول امانتدار یې خو هغه دغه درجه ډېره اوچته ده نو دی ولیږئ او دی به ورته نصیحت وکړي اوس کوچرې د ده نصیحت هغه ونه منو نو الله تعالی به په هغوی باندې عذاب راولي ځکه چې د پیغمبر خبره او د پیغمبر نصیحت چې څوک نه مني نو الله سبحانه وتعالی بیا هغه قام په ځمکې په سر باندې باقي نه پاتې کوي ختمه یې بادشاه خپل کور ته لاړو او حضرت یونس علیه السلام یې راوغوښتو یونس علیه السلام ته یې دا خبر وکړه یونس علیه السلام وی چې یاره زما په معمولات چې ورته وی که نه په کاروباري معمولاتو کې فرق راځي نو که چېرې دا خبره حضرت شعیا علیه السلام ته دا حکم د الله د طرف نه نه نو زه به عذر وکړم نه شم تلی بل څوک ولیږئ او که نه دا د الله حکم وي زه به لاړ شم نو بادشاه ورته وی چې نه د الله حکم نه دی خو هغه اول الامر نبی دی او دا هغه ویلي نو دا هغه ستاسو تشکیل کړی دی تاسو به ځئ خامخا بس دې بادلې ناخواسته چې ورته وی په نزړه باندې خپل ښځه بچي او خپل پوره جماعت که نه مزدوران او نوکران او ملګري ځان سره روان کړو لاړو ننواته د شام د فلسطین او د اردن د دې علاقې نه عراق طرف ته روان شول کله چې دی ننواته ورسېدل نو دا حضرت یونس علیه السلام لاړو د ننوا د بادشاه دربار ته او د بادشاه سره ملاقات وکړو ورته وی چې را د الله نه وېرېږه او د بنی اسرائیل چې دی سره ډېر چړچړ مه کوه دی مه تنګوه او د دې دا ځوانان موږ له راکړه چې زوتې زو درنه هغه وی مړه ځه او یې کوچرې ته نه کوې نو هسې نه چېرته لکه دا د الله نازغلی قام دی او په تا باندې چېرته څه عذاب رانه شي هغه ورته وی مخکې ستا خدای کوم ځای و لیونی وی کو تاسو دومره د الله نیکان بندگان یې نو چې زه در تلم تاسو مې وجلی وهلی ټکولی غلامان مې جوړولی نو په هغې وخت کې ولې مدد نه کوم بهرحال حضرت یونس علیه السلام درې ورځې دغې دربار ته لاړو او راغې خو هغې بادشاه بغیر د مسخرو نه د ټوکو نه څه بل جواب ورنه کړو مجبورا یونس علیه السلام چې دی هغه د هغې خار مشرانو ته وزیرانو سره ملاقاتونه شروع کړو هغو ته یې وی چې د خدای دوستانو
دا بادشاہ او دا کې پوهه کې په دغه عذاب راشي. نو دغه وزیرانو مشیرانو دغه مشران چې کوم هغه تی پښتنه وکړه چې را عذاب مونږ ته وخت تاریخ وخه کله به عذاب راځي کو چې د خبرونه مندلم. نو دوله د خپل طرف نه سلويخ ورځي ورکړي چې سلويخ ورځي کو چې تاسو زما خبرونه مندلم نو سلويخ ورځي پس په تاسو باندې عذاب راشي. وس دا د چې کوم خبره وکړه نیټه ورکړه نو دا د الله سره د مشوره نه وکړي او د الله سره اصلاح نه وکړي او د الله طرف نه دا خبره نه فیصله نه و. بس هغه ورځ دغه شروع کړو شمارل شروع کړو چې دیر ورځ پوره شونو د وړمبي ورځ دا یونس علی السلام بجړل او الله ته پزاره او چې الله ما خو ستانه بغیر نیټه ورکړل او په دغه نیټه ورکول ته الله خفم شو ورته وی چې تا زمانه تاسو کړی تا نیټه ورکړل د دې په نصیب کې هدایت نصیبی د دې په نصیب کې هدایت ده. نو زه په عذاب بیا څنګه راولم تا و زمان ته پوس کړو الو به نیټه ور کړو. بهرحال د خبره کړې و نبی چې خبره وکړي نو خو د کاڼي کرخي د به دعا کول یا الله ما په دې خبره کې چرته دغه نه کې دروغجن نه کې هر وخت په دعا کوله. اخر پوره میاشت چې وشو نو میاشت پس دې د خار نه ووتو او دولس کوسه ورته وی زه اوس کوس نه پېژنم چې دا څومره میله به ورته ووایو دولس میله یا د میل بس حیصۍ والله اعلم دولس کوسه دی دای خار نه لرې لاړو سره د بچو او سره د خپلو ملګرو د نوکرانو چوکرانو هلته کې دی ظالم کوي والله ته وایي چې الله ما ورته دغه خو ولیده هسې ته چېرته عذاب را نه شي او بیا لکه زه مختورن شمه. بس پنځه دېرش ورځې چې وشوې نو په پنځمه دېرشمه ورځ باندې چې سار د نینوا د خلق را پاڅېدو نو د سار نه په اسمان کې وریځې رالې سرې لوګي پیدا شول او وور را ورېدل شروع شو. دا وور چې دی کوټو له رارسېدو که نه چتونو له رارسېدو نو بس بادشاه چغې کړې اعلان یې وکړو چې بای سړی ګورئ فقیر ګورئ او الله بس چې کوم ځای یې ماله فقیر ګورئ چې مونږ د هغه نه معافي وغواړو او د هغه په لاس توبه وکړو چې د عذاب رانه الله لرې کړي. نو د خار ټول دروازې بندې کړې او په کوڅه باندې خلق وزغلو. نو یونس علیه السلام میلاو نه شو ځکه چې خو د خار نه بار ته وتی و. بهرحال چې په دې کې دی ناکامه شول دا بادشاه او دا رعیت. نو بیا بادشاه اعلان وکړو چې بای خپېبل خپې او سرتور سر لوی واړه ټول وځئ تر دې پورې چې د سارو نوم د میندو نه بچی را جدا کړي وځئ د خار نه وځئ او الله ته په سجده شئ توبه وباسئ. بس دی ټول را روان شو او د خار نه بار ته راووتل توبې استغفار په سجده کې پرېوتل چې یا الله مونږ کو یونس علیه السلام وموندو د هغه په لاس به مونږ توبه کوو او هغه چې څه ویلې مونږ یې قبلو زمونږ په ایمان دی یا الله مونږ د دې عذاب نه بچ کا. په دې کې د مازیګر په وخت کې الله سبحانه وتعالی د دې هغه توبه قبوله کړه او اسمان پاک شو لکه اسمان شین شو لوګي وریځې وغه لاړې. دی واپس خار ته راننوتل او بادشاه ووی چې بای دغه ګورئ دا فقیر ګورئ او دا اعلان یې وکړو چې کوچا هم ما ته د دې فقیر خبر راکړو چې پلانې ځای کې دی نو زه به هغه له په انعام کې د یوې ورځې بادشاهي ورکوم او په دغې ورځ کې چې دی څومره مال اغستی شي د سرکاري خزانې نه وادې اخلي خو چې ما ته اوس دا فقیر الله مونږ له راولي. نو دا د دې وجې نه انعام غټ انعام یې کېښودو. دلته کې چې څلوېښت ورځې پوره شوې نو د دې خار نه یو تن هلته کې لاړو څوک لاړو ورته وی چې عذاب رانغی. بس یونس علیه السلام خفه شو چې عجیبه خبره ده ما وی چې عذاب نه راغلی دی ډېر شرمنده شو وی چې اوس یا الله اوس کو زال ته ځما دې خار ته واپس نینوا ته. خو دا واورئ زما عزتمندو دا نن چې زموږ په علاقه کې چې کوم تبلیغ دی تبلیغ نه ده تبلیغ پورې ټوقي دي تبلیغ او دعوت کار چې دی دا تاسو د عیسایانو نه زده کوي پیغمبران نه خو نه زده کوئ که نه د عیسایانو نه زده کوي. پیغمبر تشکیل چې کم قام ته او کم وطن ته الله وکړي نه مرګ پورې بیا د هغې ځای نه راځي نه یا چې الله ورته حکم نه کړی چې راځه نو د هغې پورې مده راځي. نن دا تبلیغ دی سې روزه کې لاړ شم واپس راځم څلور میاشتو کې لاړ شم واپس راځم څه ورته وایي چیلې لاړ شم واپس راځم کال لاړ شم واپس راځم وایي زه نبیانو کار کوم خدای دې په خیر کا
د نبیانو کار عیسایان کوي. عیسایان چې د میشن کم خلق وي او د میشن څوک حصی چې یو علاقې ته لاړ شي یو کلي ته هلته کې قبر جوړیږي او راځي تینا. تاسو عمل نه کوئ د نبیانو په دین باندې عیسایان پہ کوي. د زما عزتمندو یونس علیہ السلام تر مرګ پورې چې ترکم پورې دا قام په ہدایت نه راغلی ته راتلی نشي. نو یونس علیہ السلام وایي چې اوس کوزه دې واپس دې وطن ته زما د کم ته چې الله تشکیل کړو نینوا ته. نو د دې خلقو قانون دا دی چې چا ورته دروغ ویلي زما خبره دروغ شو نو چې دروغ ورته ویلي نو هغه بیا وژني اوس زما دیو مې وژني واپس کوزما دغه ته فلسطین ته. نو شایع علیہ السلام به راته وایي چې خانه ته موږ سره لېږلې وې تا خو هیڅ ونه کړو ناکامه رالې. بس د په زړه کې اراده وکړه چې زه ځم روم ته او د اخر ځای نه روان شو. روان شو د بحر روم طرف ته. نو دلته کې الله سبحانه وتعالی نه د تپوس ونه کو چې زه ځم د برای راست هغه دی که نه رابطه د الله سره. نو په کار ده چې الله د وحي انتظار کړی وي چې الله ولې د عذاب رانغی. نو الله به ورته خبر هم کړی وو چې د دې وجه نه عذاب رانغی. په دې کې د الله یو حکمت او دا قصه الله زموږ د پاره کوله زموږ پکې خیر دی. نو دی بے تپوس روان شو او روم ته تللو. نو روم ته خو الله نه و لېږلی نبی تشکیل به الله کوي چې چېرته ځي الله به ورته وکړي. لکه تر کومې پورې چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته الله نه ویلي چې مدینې ته لاړ شو نه په مکه کې غریب وهل ټکول برداشت کول او درې کاله په شعبه ابي طالب کې قید و خو تښتېدو نه تللی نه شو نه تللو ځکه الله حکم نه و. نو بس دا اوس روم ته ته څله ځي اټلي ته څله ځي د دې تپوس د الله نه ونه کړو چې روان شو. نو دلته کې د الله سبحانه وتعالی غصه په ده باندې عتاب چې ورته وایي هغه نازرېدل شروع شو. وړمبی نښه یې څه وه چې د ده چې کوم ملګري وو نوکران چاکران وو هغو وایي موږ درسره نه ځو اتې پاتې شول. ده مجبور هم یوه ښځه دوه زامن دا ځان سره روان کړو. ځي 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 یو د ورځې یو ځای کې ونه ولاړه ده او د هغې په سوري لاندې ښځه او بچي کېنول او په خپله د تقاضې په بنیاد باندې تقاضې د پاره لاړو. لکه موږ ورته څه وایو حاجات چې ورته وکړه لوی حاجت د پاره لاړو ځنګل ته. واپس لا دې راغلی نه و چې په دغه وخت کې د دغې زمانې یو شهزاده و د هغه سورلي په دغې ونه باندې راله. هغه چې وکتل چې یاره دومره ښکلې ښځه ده که بني اسرائیل ډېر ښایسته یي. نو هغه د شرابو په نشه کې مست و بس نوکران ته ویدار اوچته کوي. هغې ورته ډېر چیغې ووهلې چې زه د پیغمبر ښځه یم د خدای بنده داسې کې. هغې نه نه بس د شرابو په نشه کې مست و د ځوانۍ په نشه کې در اوچته وایي. بس هغه یې اوچته کړله زامن پاتې شو هلته کې. یونس علیه السلام چې راغی زامن نه تپوس وکړو چې مور نن څه شو. نو هغه ورته قصه وکړله. یونس علیه السلام خفه شو چې زه د الله عتاب شروع دی. بس مجبورا روان شو دواړه زامن یې ځان سره روان کړو. منځ کې د اوبو خوړ راغی. خوړ چې راغی نو یونس علیه السلام یو ځای په غاړه باندې ودرو چې دلته ودرېږه زه دا وړه یو چې دی د دې خوړ نه پورې باسمه اوبو خوړ چې دی بیم د خوړو نو بیا به ستا پسې راشمه. دی چې د دې خوړ منځ له ورسېدو نو د خوړ په غاړه چې کوم بچی زوی پرېښی و شرمخ راغی او شرمخ وتښتو. ده چې هغه ته وکتل چې شرمخ راځي د شرمخ نه دی خلاص کړمه نو منډې کړې منډې کولې. په دې کې هغه بل زوی د اوږې نه ارتاو شو او یو ریله راغله د اوبو یو موج راغی یو چپه راغله او هغه زوی وله وړو. بس غریب دک یک یوازې پاتې شو. بس بیا مخې ته روان و چې اوس ځه پوه شو چې ما سره اوس معامله بدله ده. د الله معاملې چې سیده شي ماشاءالله چې الټه شي بیا ځان ساتي بغیر د توبې استغفار نه بله لار نه ګوري. معاملې په خلکو الټه کېږي هم د الله طرف نه. حل څه دی علاج څه دی هغه څه دی توبه استغفار یا الله جړل بس او د ګناهونو نه او خپلو غلطو نه بس بیا توبه کول چې الله ما چې کومې غلطۍ کړې نورې به د سره بیا ونه کړم. نو زما عزتمندو دی لاړو او د بحر روم په غاړه ودرېدو هلته ګوري یو جهاز دی روانېږي. نو ده هغوی ته ووي چې یاره زه یو فقیر یم او زه ځمه اټلي ته تاسو ما اوسئ خو ما سره ټکټ نشته. هغو ورته ووي چې د خدای دوسته
مونږ غواړو چې تر سره لاړ شي ته خو ډېر د الله لوی بزرګ سړی ښکاري او ستا د وجې نه به الله سبحانه وتعالی زموږ سفر په امن کې او په آرام کې ستا په برکت باندې راځه ستا نه څوک ټکټ غواړي ته خو ډېر لوی ځکه د شکر نم ښایسته او ته ستا په مخ کې نور دی. یونس علیه السلام د هغو سره په جاز کې کېناستو مخې ته چې سمندر ته لاړو بس طوفان راغی چپې رالې او جاز یې ودرو د اوبو جاز ودرېدو دی ډېر کوشش وکړو جاز مخې ته ځي نه د سره ودرېدو اډو ځي نه وی چې یاره داسې چللی ولې نو هغه چا چې جاز چلو نه خدا هغه وی چې یاره زما تجربه دا ده چې دا واقعه په دې سمندر کې چې موږ ته راځي مخې ته نو اکثر د دې وجې نه راځي چې چرته هم یو غلام د خپل مالک د اجازت نه بغیر را تختیدلی او زمونږ سره په جاز کې سور شوی او تختی نو بس بیا زمونږ دا جاز سره دغه واقعې راځي نو اعلان یې وکړو چې بای څوک هم د خپل مالک نه د خپل مالک د اجازت نه بغیر کوم غلام هم را تختیدلی او په دې جاز کې ناځي نو د خدای دپاره موږ ته ځان وښایي چې موږ د هغه لاس خپې وتړو دې سیند ته اړتیا وکړو دریاب ته اړتیا وکړو ځکه چې دا یو تن په وجه باندې ټول بیا مري په سوونو کسان نو چې دا یو مړ شي او سوونه بچ شي دغه ښه ده. په دې کې ټول خلک غلی او یونس علیه السلام وی چې ها ها هغه غلام زه یم د خپل آقا نه را تښتېدلی یم د هغه د مرضۍ نه بغیر راغلی یم. هغو هغې نه خدا ورته وی چې صاحبه دا چېرته کېدای شي تا خو تاسو د خپلې بزرګۍ د وجې نه وایې منګه دا بدګماني په تاسو کولی نه شو. هغه ورته وی نه زه یمه بس دې نه خدای وی چې خیر موږ به خسڼې وکړو قراندازي چې ورته وی که نه قره به وکړو خسڼې چې وکړو ړمبې خسڼې راوختو د ده چې یارم دی دی د یونس علیه السلام هغه وی چې نه دا خسڼې غلط شوی دی بیا وکړو بیا هم د ده راوختو بیا وکړو په درېیم ځل چې م راوختو نو بس مجبورن هغه ور لاس خپې وتړل او سمندر ته یې اړتا وکړو هلته کې میه بالکل وږی تږی ناس خولی واضح کړی او هغه پخله کو څنګه چې هغه پخله کو نو الله سبحانه وتعالی دې می ته وی چې دا ستا خوراک لما نه درکړی ستا نوړی نه ده دا خو ستا دا خیټه د ده جیل دی دا خو ما ستا جیل ته نه باسو نو خبردار ګورئ چرته نقصان ده ته ونه رسې. دلته کې یونس علیه السلام چې څنګه د مئی خیټې ورتلو نو سای بند شو او ده ته پته ولګه چې بس دا مې آخري وخت دی نو راشه د آخري وخت خو د الله په یاد کې تیر کړو نو ده د الله یاد شروع کړو او یاد یې څنګه چې ځان یې بالکل خاورې کو او الله پاکي بیان کړه چې لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین نو دا وخت دا دعا ده شروع کړله. په دې کې د مئی ته حکم دی چې وای ته ده ته بسوې نه نو مئی ته حکم وشو چې ته لاړ شه او د دجلی طرف ته بوزا یعنی د دې بحر روم د طرف نه دجلی ته دا د عراق طرف ته نینوا ته چې کوم نږدې ده هغه مې څلوېښت ورځې پس دجلی علاقې ته ورسېدو دجله م یو سیند دی غټ سیند دی نو هغې ته چې ورسېدو هلته ورته حکم وکړو چې وس دا د توکا دا یونس علیه السلام توکا بس مې راغی هر څه د الله په حکم کې دي او هر څه د الله مني بس مئی چې دی یونس علیه السلام بار ته راوښکو یونس علیه السلام موجود په دې څلوېښت ورځې کې د مئی په خېټه کې انتهایي نازک شو دومره نازک شو چې د په خپل وجود باندې د ماشو د مچ د کېناستو طاقت هم نه لرو زموږ په دې وجود باندې مچ او ماچ ماش دی او که ماش او مچ کینی که نه په موږ پته نه لګي ځکه طاقت دی په دې وجود کې په هغه چې ماشه کېناستو یا مچ نوم به دغه کېدو چغې به یې وخلي. الله سبحانه وتعالى د کدو ونه راوخېجوله او هغې پاڼو ته وی چې دی پټ کړی په ده باندې سوری وکړی په هغه باندې سوری وکړو هغه وجود یې پټ کړو او دی د ګرځېدو قابل نه و چې دی په وجود کې بالکل اړو طاقت نه و نو الله سبحانه وتعالى یوې هوسۍ ته هیرن چې ورته وایي یوې هوسۍ ته حکم وکړو چې یاره ته سهار او ماښام زما د نبي له ځه زما د بنده له ځه او خوا وله ورکوه هغه به سار تله او ماخام متلا او د خپل خوا ته چې ورته وای کنه اب د دې کې د ګرځېدو د حرکت هم طاقت نو نو د یونس علیه السلام په خله کې باغې د خپل ته ورکو د بت پی راخکل تر دې پوري چې سلوې خوري پوره شو او الله سبحانه وتعالى د وجود کې طاقت راوستو
نو سلوخ ورځې پس هغې هیرن ته اوسۍ ته الله ووي چې مزه بس دی نور مزه اوسۍ چې لا نړه نو په یو څلوېښتمه ورځ یونس علیه السلام الله ته وي چې یا الله ولې رانله داسې چل وشو نو الله ورته ووي چې ښه ستا د عادت خلاف ایله هغه کار وشو نو ته څومره زما نه تپوس کې او تا په ما باندې زما د عادت خلاف څومره غټ کار کوو چې یاره د یو لاک د آبادۍ نه سوا د یو لاکو نه سوا آبادي تا په ما باندې تباه کوله عذاب دې پرې راوستو نو زه په ما دې ولې دا کار کوو ستا له خو یو ورځ اوسۍ در نه رله په دې کې یونس علیه السلام عجزي اختیار کړله چې یا الله ما معاف کړه بیا ورته الله حکم وکړو چې ځه واپس لاړ شه نینوا ته ځکه چې یونس علیه السلام ورته وي چې اوس زما دپاره څه حکم دی الله سبحانه وتعالی ورته وفرمایل چې سیده نینوا ته ځه او هلته کې به اوسې بل ځای به نه اوسې لکه اوسې به هلته کې یونس علیه السلام روان شو د دې دجلې د غاړې نه نو په لار کې یو کلال دی چې هغه لوښې جوړ کړي دي او بالکل تیار دي د ده ته تېرېدو وشو الله سبحانه وتعالی د یونس علیه السلام ته ووي چې دې کلال ته ووایه چې یاره ستا دا ټول لوښي په یو لخته څوک مات کړي نو څنګه دې خوښه ده نو د ده جواب واوره چې دې تا ته څه وایي یونس علیه السلام چې هغه ته وي هغه ورته غوسه شو دا څه د بیوقوفتوب خبرې کوي ما پرې دومره خواري کړې ده ته وایي چې دا دې وطن بالکل مات کړي په یو لوړ باندې یونس علیه السلام چې الله ته وي نو الله خدای سره خبر دی الله ورته وفرمایل چې ګوره دا د کلال دا لاس هم ما ورکړي دله دا دماغ هم ما ورکړي دا کلال هم ما پیدا کړی بیا دا خاوره چې دا لوښي چې ده جوړ کړي دغه خاوره هم زما پیدا وخت دی ما پیدا کړې ده او بیا ده چې پکې اوبه میلاو کړي دا اوبه هم زما د طرف نه دي بیا ده چې په کوم اور باندې پخې کړي دا اور هم ما بل کړی دی ده صرف محنت کړی ترتیب ورکړی دی لږه خولۍ بیولې ده دی وګوره په دې خپلو لوښو څومره خفه کیږي او تا په ما باندې زما بندگان هغه ولې تباه کول یونس علیه السلام بیا معافي غوښتله روان دی مخې ته روان دی یو شین باغ آباد باغ هغې باندې تېرېدو شو نو الله ورته وفرمایه چې زه دې مالک ته ووایه چې ستا دا باغ وسوځو که نه ختم یې کړو نو څنګه به دې خوښوي هغه ورته هم غوسه شو هغه هم دغسې جواب ورکړو الله سبحانه وتعالی ته ده ووي چې د باغ دا مالک هم داسې غوسه کوي الله ورته وفرمایل چې ګوره د باغ مالک ته دا باغ خو ما ورکړی دی ده صرف اوبه اوبه خور او دا قصې مسې کړي دي سره ګوټ موټ نو څومره په دې باغ خفه کیږي زما روغ خار چې زما باغ و ما څنګه وران کړی وی ستا په یوه خبره باندې مخې ته چې لاړو یو سړي کور جوړ کړی ډېر ښایسته کور نو هغه ته هم حکم وکړو د یونس علیه السلام ته الله ووي چې ورشه ده هم دغسې خبر وکړه چې ستا دا کور مونږه دغه کو رارتاو کو ویرڼو نو ستا به څنګه خوښوي نو هغه ورته هم غوسه شو چې یاره ما دومره خواري کړې او ته رڼې نو یونس علیه السلام ته الله وفرمایل چې ګوره څوک چا ایله هغه خواري کړي نو هغه په خپله خوارۍ باندې څومره مینې څومره درد د هغه زړه کوي چې یاره هغې ته څوک نقصان رسوي زما لوی نکه د نینوا پوره خار او پای کې ما زما بندگان چې زه ورسره مینه کوم تا ماته په یو کلمه کې وی چې دی حلال کا حلاکې کا نو ما ولې حلاک کړی وی ما پرې ولې عذاب راوستی وی بس د په دغه وخت کې نوره توبه وستله او د الله د ده په منځ کې روغه صلح وشوله او مخې ته چې لاړو نو د کوم د اوبو د خوړ نه چې دی راتېرېدو د هغې خوړ په غاړه باندې خلق ولاړ دی او دوه ماشومان ورسره دي ده دې تپوس وکړو چې یاره دا څه ته ولاړې نو هغه وایي چې یاره یو فقیر د دې ځای نه تېرېدو او دو زامنې وو نو هغه یو ځای ته شرمخ ونیو شرمخ وتښتو نو زمونږ دغه و دا شپونکیان که نه هغه شپونکیانو دغې شرمخ نه د هغه هغه زوی کې زوی را خلاص کړو بیا د هغه علاج وکړو زخمونه برابر شو اوس روغ مړ دی د خیره سره او زمونږ مخې ته بل زوی چې و هغه ولې دی خوړ اوبه وړو نو مخې ته چې زمونږ دغه و د کسانانو دقانانو باغوانو نو هغې د اوبو د چپو نه دا بل زوی هم بچ کړو اوس د دواړو الحمدلله علاج شوی د دواړو روغ موړ دي اوس د هغه په انتظار ناست یو چې را راشي ورې کوله نو ده ورته وی چې هغه زه یم بچو یې وپېژنده چې زمونږ پلار دا دی هغه وله ډېر په احترام سره هغه زامن دواړه ورکړو دا ګوره د استغفار نه پس د ندامت نه پس د عجزۍ نه پس په غلطۍ باندې د نادم کېدو نه او د غلطۍ د منلو نه پس د الله څه معاملې د خپل بنده سره شروع شي او یو انسان چې په خپله غلطۍ باندې کلک ولاړ وي او دی همیشه د پاره غلطي کوي په هغې باندې فخر کوي
نو د الله د طرف سره دغه کوم معاملې د دوس د سره د الله مدد شروع شو مخ ته چې لاړو د کوم ونی لاندې چې د بچي او خزه پریخو الته کې پولیس ولاړ دي فوجان ولاړ دي د دې تپوسو کوچ لکه څوکۍ کوي کنه چې لکه ست ولاړ یې هغوی یاره سیبا یو څو ورځې مخکې زمونږ شهزاده هغه دلته راغلی او د یو فقیر ښځه هغه د ځان سره په نشه کې وړې وه کور ته څنګه چې کور ته به ولیده نو د هغې وخت نه د هغې شهزاده په خیټه باندې درد شوی دی او په هیڅ علاج نه کیږي نو پلار یې بادشاه چې دی که نه هغه مونږ مقرر کړي وو دلته کې مونږ ډیوټي لګولې ده چې یاره کله هغه فقیر راشي د خدای دپاره دلته راولئ چې مونږ د هغه نه معافي وغواړو د هغه ښځه چې کوم ده بالکل امانت دا په پرده کې ده چې دا ښځه ولې مونږ واپس ورکو نو دعا زمونږ دپاره وکړي مونږ معاف کړي او زما دا زوی دا درد د خېټې ښه شي هغې وی هغه زه یم ډېر ډېر خوشحاله شو بس بادشاه له بوتلو بادشاه استقبال وکړو او بادشاه د هغه ډېر قدر او احترام او عزت یې وکړو ډېر ښایسته نبي وو که نه نو بیا ورته بادشاه وي چې دا ستاسو امانت دي او بالکل روغ موټه کتلي وتم چا نه دي او زما دې زوی ته دعا وکړه مونږ ته هم دعا وکړه چې الله سبحانه و تعالی دل شفا ورکړي او بس زمونږ غلطیانې معاف کړه مونږ زما د زوی معاف کړه یونس علیه السلام نبی وو معافی کو دعا وکړه د الله سبحانه و تعالی د هغې بادشاه هغه زوی خو کړو خپله ښځې ځان سره روانه کړله نو زما عزتمندو چې کله دین نینوا ته رارسېدل نو یو تن یې مخکې د ځان نه ولېږو چې ورشه قافله شوه بیا که نه چې ورشه بادشاه ته ووایه چې یونس علیه السلام را روان دی بادشاه ته چې خبر ولګېدو نو سره د قام او د قبیلو د سردارانو د کابینې د ښار دروازې نه بار ته راوتی دی یونس علیه السلام استقبال وکړو او ډیر احترام او په احترام سره یې خپل ښار ته ورننه باسو بیا ټول عمر هغې ښار او هغې بادشاه او د ښار خلقو د یونس علیه السلام په اطاعت او په اتباع کې تیر کړو تر دې پورې چې یونس علیه السلام وفات شو او یونس علیه السلام قبر هم په نینوا په ښار کې دی ډیر مشهور دی نو حقیقي واقع هم دغه وه که چېرې ستاسو خوښه شوي نو زه وړم بیا د الله نه معافي غواړم چې وختي زما په دې وختنۍ ویډیو کې غلطي وشوله او د هغې د تصحیح دپاره ما دا دویمه ویډیو وکړله الله دې زما قصور معاف کړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ټولو مدد وکړي او تاسو ماته بخښنه کوئ الله مو خوشحاله.